یو ځل ابو بکر صدیق د الله رسول ته وی د الله رسول ترسو پورې به د اسلام پټو ترسو پورې به د ایمان پټو راځي چې د خپل اسلام دعوت وکړو راځي چې د خپل ایمان دعوت وکړو او خلکو له دعوت د ایمان ورکو ستاسو پیغمبري اقرار وکړو د الله د وحدانیت اقرار وکړو ابو بکر صدیق ته د الله رسول ویلي ابو بکر من ډیر کم یو من د چا د مقابله نه یو من چا سره مقابله نشو کولای وستا خپل ایمان پټو ساته وسپل اسلام پټو ساته ابو بکر صدیق د الله رسول ته وی د الله رسول تر دې وخت پورې اسلام خو پټ شو رانه خو مخکې اسلام نشم پټولې مخکې را خپل دعوت نشم پټولې زی چې زو د الله رسول او د اسلام ښکارا کو زی چې زو د پیغام ښکارا کو زی چې زو د میشن ښکارا کو اته د صحابه کرام دي راغل او د حرم په خوا او شا کې ودرېدل یو په یو ځای کې ولاړ دي مسکی بل په بل ځای کې ولاړ دي مسکی اته دي صحابه کرام د حرم نګر چاپیره ولاړ دي مسکی د هغه مکی خلق په خبر شل د هغه خپلوان رشتہ داران په خبر شل هغه قوم په خبر شو هر یو قومي چې خبريږي چې زمنګ په قوم کې یو فرد تاسو کار کړي دي چې هغه اسلام او ایمان قبول کړي دي راضي و د خپل قوم سړی وي ټول صحابه کرام التوالی دي اته دي صحابه کرام چې هغه الله د پاره مسکو هغه الله ته سجدي کولې هغه د الله بندگی کولا هغه د الله اطاعت کو چاته سویلی ندی چا باندې گزار نه کړي د چا گریوان تلاس نه وچولې پچای ظلم او ستم نه کړي صرف او صرف دای ویلې موږ د خپل الله عبادت کو موږ د خپل رب عبادت کو موږ د خپل الله عبادت ته پرې دی ټول خلق هغه والدي اتدي صحابه کرام وال ابو بکر صدیق موالو ابو بکر صدیق باندې گزارونه کړی دي هغه شکل او ابو بکر صدیق را پاسې دو ودرېدو الله اکبر کبیره زما په خبره باندې پويږي ابو بکر صدیق چې کله هغه والو خړل او پاغي گزارونه وکړ ابو بکر صدیق ودرېدو او دا ټول مکی د مشرکان ناشتي او هغه ته یو پیغام ورکي هغه ته خبره کوي و تاسو منګ ولي وجنې من ولي ووي زمون جرم سره زمون خطا سره من ته زمون خطا او خای من ته زمون ګناه او خای من خو سن دي کړي من خو یوازې د یو الله بندگی کو من خو د یو الله اطاعت کو زمون تندې الله ته لګي زمون سر الله ته کتکیږي زمون ارسه د الله د پاره دی د دې پیغمبر جرم څه شه دی د دې پیغمبر ګناه صدا د دې پیغمبر خطا صدا اتقتلون رجلا ان يقول ربي الله بس صرف دا زمون یو جرم دقه دی چې مونږ وایو زمون دا ایو الله زمون رب دی رقیبوں نے رپٹ لکھوایا جا جا کے تانے میں کہ اکبر یاد کرتا ہے خدا کو اس زمانے میں زمون دا یو جرم دی چې مونږ د یو الله خبره کو زمون دا یو جرم دی چې مونږ د یو الله د قانون خبره کو مونږ د یو الله د نظام خبره کو مونږ د یو الله د حاکمیت خبره کو دا خبره د ابو بکر صدیق د خلینو وته خلق را پاسیدل ابو بکر صدیق وو او دومره وو چې ابو بکر لاندې را پرې وته ابو بکر بیهوش دی د ابو بکر مخ نه معلومېدو د ابو بکر مخ ټول په وینو باندې لت پته ټول په وینو باندې تک سور دی ابو بکر بیهوش دی الله اکبر دا د تمیم قبیله سړی دی عام سړی نه دی د بنو تمیم قبیله سردار دی مشر دی داغي قبیله راغلا او بنو تمیم مکی والا ته یادو ساتي کو چیرته ابو بکر وفات شو ابو بکر مړ شو مونږ تاسو ژوندۍ نه پریدو دا زمون سردار دی دا زمون مشر دی دا زمون رهنما او لیډر او قائد دی تاسو وجلې دی په دې حالات کې ابو بکر صدیق کور تراړو بهوش پروت دی الله اسلام دومره آسان نه دی ښا او دومره پاسانه راغلم نه دی چې دا مونږ ورته په کوم نظر باندې ګورو په دې حالات کې ابو بکر صدیق کور تراړو چې ابو بکر بیهوش دی کور تراغه پلار ورنه ولاړ دی اخوا مور ورته ولاړ ده قوم او نسب ورته ولاړ دی هر سړی ورنه تاویږي ابو بکر خو پہچان والا سړی دی ابو بکر خنوم والا سړی دی ابو بکر کردار والا سړی دی ابو بکر تقوادار دی ابو بکر زاهد دی د ابو بکر پزله کې د الله مینوا د پیغمبر مینوا د قران مینوا د اسلام مینوا د مسلمان مینوا د انسانیت مینوا دنیا ته د امن پیغام دی دا شخصیت دنیا ته د مینی الفت پیغام دی دا شخصیت دنیا ته د اتفاق پیغام دی دا شخصیت د عام سړی نه دی هر سړی په دې پریشان مانه ابو بکر وفات نشي ابو بکر مړ نشي سحر والد مازیګر را ورسېدو ټول ورځ ابو بکر پریشانه ټول ورځ ابو بکر بیهوشه مازیګر کې شونډې او خزیدلې پلارم خوشاله
خوشاله مورم خوشاله شکر چې د ابوبکر شونډې وخځېدې شکر چې ابوبکر حرکت کړی دی خو په ایمان وایا ابوبکر چې سترګې وغړولې د هغې چې شونډې وخځېدلې نو اول خبره دا وه ما فعل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې خبرې جواب راکوي مکې والا پیغمبر پاک علیه السلام سره څه کړي دي پیغمبر خو محفوظ دی که نه او خو چاوالی نه دی که نه د هغې سر خو چا مات کړی نه دی که نه په هغې خو چا ظلم او زیاتې او ستم نه دی کړی پلار ورته وایي بېوقوفه تا ته ګوره د هغې د لاسه خو سار نه بېهوشه پروت دی قوم ورته وایي ته دومره بېوقوفه انسان یې د هغې د لاسه د سر مات دی د هغې د لاسه بېهوشه پروت دی او بیا هم ته وایي چې د پیغمبر څه حالات دی بیا هم وایي چې پیغمبر په کم حالات دی دا مینه وه د ابوبکر چې د پیغمبر مینه د ابوبکر په زړه کې پرته وه لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده و ولده والناس اجمعین زما د پیغمبر د خولې فرمان دا په حقیقت کې د ابوبکر په زړه کې موجود دی د الله رسول ویلو کامل مؤمن نه دی په تاسو کې هغه سړی چې ما خوښ ونه ګڼي د پلار نه د مور نه د ځان نه د اولاد نه والناس اجمعین او د تمام انسانیت نه په دې حالاتو کې چې بدن زخمی دی په دې حالاتو کې چې بېهوشۍ نه بیدار شوی دی په دې حالات کې چې ټول بدن په وینو باندې رنګ دی په شونډو باندې خبره څه شی ده ما فعل رسول الله صلی الله علیه وسلم ما فعل رسول الله دې خلکو څه کار کړی د پیغمبر پاک علیه السلام سره الله اکبر الله اکبر دومره په دې حالات کې سړی د ځان نه سیوا د بل چا غم وسري په دې حالات کې چې ستا سر لاس هر څه مات دي دومره والتا خوړلی چې بېهوشه پروت دی او بیا هم د پیغمبر غم تا سره دی دا مینه نه ده د هغې په زړه کې دا عشق نه و د ابوبکر صدیق په زړه کې رضی الله تعالی عنه مور ورته وی بچیه تیر شه د هغې د مینې نه مور ورته تیر شه د هغې خبرو نه مور لاړه یو ګیلاس کې پی راوړلې ګرم یې کړې ورته او مخې ته یې ونیولې بچیه ټوله ورځ بېهوشه وي بچیه ټوله ورځ دې سخته تېره کړه دا یو ګیلاس پی اوس که چې طبیعت ته برابر شي بیا به د پیغمبر تپوس وکړو ابوبکر صدیق ویل والله چې تر څو ما اقه مخ نه دی کتلی ما هغه نوراني چهره نه ده کتلی ما هغه مبارک مخ نه یې لیدلی او ما د هغې سره خبرې نه یې کړي زه تر هغه وخته پورې خوراک نه کوم زه تر هغه وخته پورې څښاک نه کوم زه به همداسې ما ته زما پیغمبر پکار دی ما ته زما یار پکار دی زه چې په کوم مخ باندې عاشق یم هغه مخ به ینم چې هغه په سهولت کې بیا به خوراک کوم ماښام ټیم شو نو مور ورته ویل بچیه په دې شپه په دې ماښام کې چېرته تاله پیغام راوړم څوک وګورم چې تا ته ووایي چې هغه ښه دی که هغه بیمار دی هغه خو دی که زخمي دی نو ابوبکر ورته ویل اخ ولاړه شي وښځه د هغې نوم دی ام جمیل رضی الله تعالی عنها ام جمیل د عمر فاروق خور ده رضی الله تعالی عنہ د خطاب لور ده وی هغې نه تپوس وکړه مورې لاړه ام خیر د مور نوم دی ام جمیل ته وی پیغمبر په څه حالات کې دی هغه خو مسلمانه وه دا مور خو اوسه پورې کافره ده هغه ورته وی زه نه ابوبکر پیژنم نه زه پیغمبر پیژنم ما ته ابوبکر معلوم نه دی ما ته ابوبکر یار او دوست هم نه دی معلوم زه څه پیژنم چې ابوبکر څوک دی زه په دې څه خبر یم چې پیغمبر څوک دی او خو ځان پټوي نو مورې ورته سوال کوو وی زما بچی په ډېر څه حالات کې دی زما بچی زخمی پروت دی زما بچی پیغمبر غواړي خیر دی سوال درته کوم ما ته پیغمبر وښایه چې دا پیغمبر چېرته دی ما ته وښایه که نه هغه ورته وایي ما ته پته نشته دی پیژنم نه پیغمبر نه پیژنم ابوبکر نه پیژنم په ډېر انحصار سره هغې ورته ویل زه به در سره لاړه شم زه به خپله ابوبکر نه تپوس کوم چې پیغمبر چېرته دی کله چې ام جمیل راغله د ابوبکر په سترګې ولګېدې رضی الله تعالی عنه د ټولو نه مخکې هغې ته دقه خبره وه چې پیغمبر په څه حالات کې دی هغې چې څنګه دا خبره واورېده ام جمیل ویلې وی دا ستا حالات یې څنګه کړی هو دا خو ظالمان کافران فاسقان دي څوک د یو انسان سره دا کار کوي چې تا سره کړی دی دې څومره والی ستا سر مات دی او تا باندې بېهوشي راغله ابوبکر ورته ویل دا خبرې پرېږده چې زه بېهوشه یم دا خبره پرېږده چې په ما سخته ده دا خبره پرېږده چې زه زخمی یم دا خبره پرېږده ما ته صرف دومره وایه چې پیغمبر چېرته دی ام جمیل ورته ویل خوا کې د مور ولاړه ده که تا ته ووایم چې هغه چېرته دی نو مور دې خبرېږي ابوبکر ورته وی زما د مور پروا مه کوه چې زما مور ولاړه ده غوږ کې ورته وی د الله رسول په دار ارقم کې دی بالکل سالم دی بالکل روغ دی بالکل جوړ دی دا چې ورته څنګه ویلي چې د الله رسول هغه په دار ارقم کې دی روغ جوړ دی ابوبکر صدیق ویل ما وله بوځئ زه په دې شپه
باندې زم دا سحر نه تر ماسخوتن او تر ماخام خبر راغلی دا دومره سه حالات ته چې ګرځېدل نشو دومره والو یو لاس په ام جمیل باندې واچو یو لاس په خپل امور ام خیر باندې واچو او په دې زنګېدلو خپو باندې چې تکلیف دی ضرر دی ورته نقصان دی ورته خپې په ځمکه راکشکاږي او دار ارقم ته چې کله مخامخ شو کله چې دار ارقم ته راورسېدو د الله رسول چې وکتل چې ابوبکر را روان دی په دومره مینه کې را روان دی په دومره تکلیف را روان دی دومره عشق سره را روان دی د الله رسول دار ارقم کې ورته ودرېدو څنګه چې ابوبکر صدیق ورسېدو د الله رسول را نږدې کو سینې سره ولګو ښکلې کو او د الله رسول ورته زړه نرم شو ابوبکر ته وجړل په جړا شو ورته ابوبکر د الله رسول ته ویل د الله رسول ما ته جاړم د الله رسول جاړم چې ست مې وکتلې ستا مخ مې وکتو ته مې روح سالم وکتلې د ابوبکر دا زخمونه بخشي د ابوبکر دا زخمونه به واپس راشي ابوبکر به بیا جوړ شي خو چې د الله رسول ته روغ جوړوي ټول صحابه کرام ویل الله اکبر الله اکبر عقد و مرګري چې ابتدا نه تر انتها تر جنت او تر الله به هغه یوځوي دواړو یو بل لغاړه ورکړې وه د الله او د اسلام په خاطر باندې یار محمد رسول الله سره جړل یار د خپل پیغمبر سره جاړي چې دا کم تکلیف دی دومره سخت ابوبکر د اسلام په خاطر باندې تیر کړ